د کورنوي خبرونو دوام ته خلاصت د ننګرهار د غنیخیل ولسوالۍ سلګونو اوسیدونکو د ایسف او افغان ځواکونو لخوا د سیمې د دریو تنو ځایو اوسیدونکو د نیولو په غبرګون کې سوله ییز لار جوړ کړی دی. دغو لاریون کوونکو ګواښ کړی چې که نیول شوي کسان خوشي نه شي خپلو لاریونونو ته به پراخ کړي. دوی په یاده ولسوالۍ کې د ایسف د خپل سرو عملیاتو د بندېدو غوښتنه کوي. برخو سیمه ییز چارواکي وایي د ستونزې د حل لپاره یې هڅې پیل کړي دي. رحمت الله زیارمل نور حد راکوي. دغه لاریون کوونکي وایي درې دېرش ورځې وړاندې ګډو ځواکونو د یادې ولسوالۍ د ویشتمې ویالې په سیمه کې دوه تنه ګڼډونکي او یو موټر چلوونکی نیولي، خو لا یې هېڅ سرنوشت نه دی معلوم. دوی وایي دولتي چارواکو ورسره د تېرې یوې میاشتې راهیسې د هغوی د خوشي کولو ژمنې کړي، خو عمل پرې نه کوي. دوی ګواښ کوي چې که تر دوه ورځو پورې نیول شوي کسان خوشي نه شي خپل لاریونونه به پراخه کړي. لاریون کوونکو د افغان دولت او نړیوالو ځواکونو پر ضد شعارونه ورکول او په یو پرېکړه لیک کې د بهرنیو ځواکونو د خپل سرو عملیاتو د بندېدو او بې قیدو شرطه د زندانیانو د خوشي کېدو غوښتنه کوله. اول د ټولو خارجي قوتونو څخه همدا اوس د شینوارو قومونه جدي غوښتنه کوي چې نور خپل سري عملیات ودروي تر څو افغان مظلوم او بېچاره ولس د کړولو او ځورولو څخه نور لاس واخیستل شي. دویم د ټولو خارجي او داخلي قوا څخه په کلکه غواړو چې څومره مظلوم او بېچاره بندیان د دوی په بندیخانو او تنظیم خانو کې پراته وي همدا اوس یې د بلا قید او شرط د خوشي کېدلو غوښتنه کوو. د دغې مظاهرې د لارې بیا خبر ورکوو چې که چېرته سبا نه بل سبا پورې بندیان راخوشي نه شو زموږ به بیا دا مظاهره تر څه وخته پورې چې بندیان راخوشي شوي نه وي دوام ولري. بلخوا د ننګرهار د والي ویاند احمد ضیا عبدالضیا وایي چې د بندیانو د خوشي کېدو په اړه ولایتي ادارې له اړوند اړول پولو چارواکو سره خبرې کړي، خو د ستونزې حل به وخت نیسي. هغه ادارې چې د دوی تذکري کړې ده د هغوی معلومات داسې دي چې په دوی باندې ځینې شکونه موجود دي، خو ولایتي ادارې د علما کرامو سره د کړې ژمنې له مخې دغه موضوع تعقیب کړې ده. طبیعي ده چې یو څه وخت به نیسي، په یو ورځ دو ورځو کې دا کار شونی نه دی، خو ولایتي اداره په دې باندې کار کوي. د یادونې وړ ده چې تر دې څلور ورځې وړاندې هم د همدې ولسوالۍ هم دغو لاریون کوونکو او څو تنه دنیا علماو د نیول شوو کسانو په غبرګون کې د ولایت مقام مخې ته احتجاجي غونډه کړې وه او د همدې نیول شوو کسانو د خلاصېدو غوښتنه یې کوله. د کونړ په اوو ولسوالۍ کې د کوکنارو د اړولو کمپاین ترسره او په ترڅ کې اووه سوه څوارلس جریبه ځمکه د کوکنارو له کر څخه پاکه شوه. په دغه ولایت کې دیني عالمان او قومي مشران د کوکنارو کښت حرام بولي او له دولت څخه په دې برخه کې د جدي غبرګون غوښتنه کوي. همایون حبیبي له نورو جزئیاتو سره. د نشه یي توکو پر خلاف د مبارزې ادارې مشرې درې ساپۍ وایي د کوکنارو د اړولو کمپاین په اوو ولسوالیو کې ترسره شو چې په ترڅ کې یې اووه سوه څوارلس جریبه ځمکه د کوکنارو د کر څخه پاکه شوه. په همدې مهال د کونړ والي سرفض الله وحیدي وویل په کونړ کې د نورو کلونو په پرتله کوکنار زیات کرل شوي او له عمل یې د نشه یي توکو پر خلاف د مبارزې وزارت له امتیازاتو څخه د کونړ بې برخې کېدل دي. وحیدي وایي د کوکنارو د اړولو کمپاین په اکثرو سیمو کې ترسره شوي او په پاتې سیمو کې هم دغه لړۍ دوام لري. واقعاً رښتیا خو وایو احتیاط څه کار کړی شي، لیکن دومره به نه وي لکه دا دوی چې دعوه کړې اووه سوه هکتاره چې سره پکې څه کېدلی شي، ځکه چې دا ټول پټي را ټول دی په هرې ولسوالۍ کې کېدل کوم ځکه چې دورګم د ټولو نه هوار ولسوالۍ. دینی عالمان او قومي مشران د کوکنارو کښت د اسلام له نظره حرام بولي او وایي چې دولت په دې برخه کې باید جدي غبرګون وښایي او د دې مخه هغه مهال نیول کېدای شي چې مکافات او مجازات موجود وي. اما عملي شکل باندې پکار دا چې دلته جزا ورکړی شي، هر شي کې یو جرمانه او مکافات او مجازات وي. پکار دا چې دې کې مجازات وشي. نو راځي ورونو چې بیا هم موږ تاسو په دغه ډګر کې د دغه کوم ورونو اخوانو په وړاندې چې هغه رشوت دی، اختلاس دی، تروریزم دی او قاچاق دی او مواد مخدر دی، دغه ټول دشمنان د افغانستان د نظام دشمنان دي، د افغانستان د خلکو دشمنان دي او بالاخره د دین د مقدس دین دشمنان دي. دا کال په کونړ کې د نشه یي توکو پر خلاف د مبارزې وزارت او د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو پر خلاف د ادارې د سروې له مخې په لسو ولسوالیو کې پنځه سوه اته اویا هکتاره ځمکه په کوکنارو کرل شوې چې دا په دې ولایت کې د نورو کلونو په پرتله د کوکنارو د کر لوړه کچه په ګوته کوي. آریانا تلویزیون قدر من لیدون که دخبل همکاران نکمانه سر از تاسو پام را گرز آمد ده پلازمین کابل و ده افغانستان ده زین مهم خارون ده هوا ده حالات و اوران دو اینی تا چه ده سنتیگریت بکچه ارکل شویدی
په کابل کې سبا آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 9.2، ټیټه 12. هرات کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 2.3، ټیټه 12. مزار شریف کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 4.3، ټیټه 23 درجې. جلال آباد کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 8.3، ټیټه 22 درجې. او په پکتیا کندهار هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 6.3، ټیټه 21 درجې. د سنتي ګریډ په کچه اټکل شوې ده. لمسیه مو مننه، شپه مو نیکمرغه. زموږ د مهار خبری سرویس به همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو علامل، شپه مو خیر.